अन जुबैर इब्न मुतअम अन्न रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल ला यदखुलुल जन्नत क़ातिउ रहमिन। इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि तआला अलैहि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पा हदीसों के आदाब सरा मुताल्लिक़ जो समरा हदीस थी दा गैर जमा कौल एहतमाम दी किताब के गढ़ मखिरा चिकम बाप शोरो इधर मुसलसल दागे ताल्लुक़ रिश्तेदार सर यानी आगा आदाब च दागे ताल्लुक़ खपल खपलवान सरई ताल्लुक़दार सरई मुतवस्सिलीन और मुंतसिबीन सरई कम हदीस चदनन मालुस्त इमाम बुखारी रहमहुल्लाह दा डेर ये रउन के हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूँकि दा अल्लाह रसूल ले देवज बांधे अगी हा गटोल सुजुना मुंगता खोदली दी पकम बाने च जमुंगा द आखिरत द कामयाबे या द नाकामे दारो मदार दे अल्लाह पसर हज़ारे पसंद आ रज़ारे दा रसूलुल्लाह सल्लम खैर इंसान ता मुस्तकबिल के जन्नत में लावेगी या जहन्नम में लावेगी ताकि असबाब से दी आगा असबाब दा अल्लाह रसूल खई देरा पाराच मुसलमानान जान दागे न बचो सादी जन्नत इंसान पकम व अकायदुजी पकम व आमालुजी तो दागे तफसीलात हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई देरा पाराच मुसलमानान अखपल की और आखिरत कामयाब मुस्तहिक दे सरा दा खबरस दकोल पकार दी च उम्मत मुस्लिमा यो इजमाई अकीदा अगर दारा च मुसलमानान द गुनाह कबीरा पकौल बांधे काफिर की ना इल्मी जब अकेदावे च मुर्तकिब द गुनाह कबीरा काफिर न दे देखिए शर्त आई च सड़े मुसलमानी यानी द मुसलमान ना द गुनाह यौकार उशो अगर लोई गुना दे याड़ू की गुना दे दाल सुन्नत वल जमात अकीदा दादा चदा सड़े पदे काफिर की ना देखिए इख्तिलाफ खवारिज उकड़ो दा किस्म खलक ब्या दुमरती सी चिकदती मखता द सैयदना अली वंद सड़े राजी नागम मुसलमान न गणी खवारिज वा सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हु मुसलमान न गणो बल्कि हर आग सोक वे मुसलमान न गणल चाचे द हकमैन वो फैसला तस्लीम करेवा ख्वाह कर आगे ताल्लुक द सैयद आयशा ग्रुप सरो कद सैयदना मुआविया ग्रुप सरो कद सैयदना अली ग्रुप सरो दा फितना द इस्लाम कर्न अव्वल की पैदाश खारिजियत और तरोस रवाना पवड़ा वाला खबर यो बलता काफिर वहल यो बलता मुखलद फिन्नार वहल दा जमुंग दखल को मिजाज जोड़ शे बल्कि उस खुदा देना दुमरा ज़बरदस्त कार जोड़ शे दे चियो फ़रई इज्तिहादी मसला के खलक दजान न सक़ैद जोड़ की सुगरा कुबरा जोड़ की और ब्याद आगे नतीजे के हुई चिदा फलाने काफिर दे दा ढेर वे मुसीबत दे खारिजियत द फितने बारके द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशादात तरे पा हदीसों के एक बेशक बाय ज़ईफ दी लेकिन पाए कि करा करा हादी समझता
چې دا خارجیان بظاهر ډېر لوی پوهه خلک دي او دا ډېر پرهیزګاري تر دې چې عام مسلمانان د دې په مخ کې خپل عمل هیڅ ګڼي دا ډېر برګانی لیکن دا غي باوجود شیطان هغه سره دا لوب کړی دا چې هغه مسلمانانو ته کافر وایي او اصول لای چې کله یو سړی مسلمان ته کافر وایي نو دی په خپل کافر دا چې دومره لوی لوی خلق دی او لوی لوی زاهد دي عابدین دي علما دي اخر دې ته دا دوکه کم نه لګیدل لکه عالم سړی غلطه کې انخلی ولې انخلی وداغه وجه مډيري دي خو یو وجه داغه هغه حدیث ته کم ترن مارل لا يدخلوا الجنه ولا چکم احادیث دي دا حدیث داغه بنیادی مستدل وی یعنی چې کله مونږ دا وایو چې فلانه به جنت ته نه ځي تو دین مونږ سمدستی دا یو نتیجه راوباسو چې جنت ته نه ځي نو ګنده و همیشه د پاره جهنم ته ځي او چې کله همیشه د پاره جهنم ته لړنو کافر خدا سمرا حدیث دې باب کې چې لا يدخل الجنه قطات لا يدخل الجنه نمام لا يدخل الجنه قاطع رحم دا قسم حدیث د دینه د غریبانو ته دوکه لګیدلې دا ټیک د علماء دي لیکن دوی د دین یا پورا مطالعه نه کړي یا د دین نظر یو طرف ته گمراهه طرف ته تلیخ د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث چې کله مونږ ګورو نو ډېر داسې خلک شته چې هغه د ګناه کبیره ارتکاب وکړي بای صحابه کرام داغه د وجلو کوشش وکړي لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه له اجازه نه ورغی بلکې داغه الفاظ آئی چې دا سره خو کلمه د لا اله الا الله وایي کنه دا څه قسم یو حدیث نه ده پسونو احادیث ته ده چې په کې دا څه قسمه سوزونه راغلي و دا یو خیال سړي طریقه دای چې هغه حدیث او دا حدیث قرآن کې وګوري چې کله یو سړی په یو ګناه باندې جهنم ته ځي بالفرض او هغه اسلام نه وځي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم داغه د قتلولو اجازه اخر ولې نه ورغی یا وسړی دا پهلو اختیاري چې دا الله رسول دا الله په دین باندې عمل نه کو کم سړی چې دا رائے پیش کیه هو مسلمان نه یې سره دا الله رسول د ټولو نمخ کې په دین باندې عمل کوونکو او چې کله هغه داسې قسمه خلق نه دی وجلی نو دا دلیل د دې شو چې دا کوم احادیثو کې لا يدخلوا لا يدخلوا لا يدخلوا راځي د دې مطلب هغه نه کوم چې ظاهري ښکاري د دې مطلب جدا سره کده مطلب دای چې دا سړی بچری جنت ته نه ځي د بیا خو نور حدیث سره تصادم ده خو کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې خلق ته مسلمانان ویلي دي هغې له سزا د کافر نه ده ورکړې د مرتد نو دا دلیل د دې شو چې دا لا يدخلوا لا يدخلوا لا يدخلوا دا قسمه احادیث دې کې ور تعویل کولی شي او دا تعویل مونږ نه کوو دا د اهل سنت والجماعت اتفاق ده په دې باب کې په دې تعویل کې اتفاق ده ګڼ دای سوزونه شته ده ننم د خلکو سوالات په هغه زمانه کې د خلکو سوالات وو سیدنا ابو هريره فرمای چې یو ځای کې یو کافر په ما گزار وکړو یو ساعت پس زمونږ مخې لا ونه راغله هغه د هغې ونې نه یو طرف ته شو ما هغه پسې یې تور اوښ کړه
अगर ला इलाहा इल्लल्लाह वी मा दागे बावजूद कत्ल को और रसूलुल्लाह सल्लम तमें खुदल चिमा सड़े कत्ल को नागरा तो फरमायल च ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह दवेलो बावजूद ता कत्ल मारते जाओ अगर पदे बानक के जमान जान बच गो इनदाय पजब बांधे वेला पदे जमान जान बच गो चीजें कत्ल न गो दानम दखल गो शुभहात भी दस उदागा जवाब दाए च हल्ला शक़क़ तक़ल्बो ता दागा जलस पढ़ दे आया ता दागा जल न वाकिफ है दा खबर आगो स्थान दयरे दवज वेलो फरमाई चे जे दुमरा उजूर अलम दुमरा चमाए चे काश दामल कल जमाना सरजत के दे चे तो मुसलमान न रहो इला सड़े चे मां मड़को न काश चे तो मुसलमान न रहे दे मां तो कुफर पहाल के मड़वे जमुंग डेरे जीवा मिजाज जोड़ शे यो सड़े च दागर राय जमुंग दराय सर अलग गोंदे खिलाफ लरी यो इज्तिहादी मसला चागा देव इमाम और दबल इमाम यस की इख्तिलाफी मुंगे द कुफर उसूल अगेर हम जो गई अल्लाह ने यह पगार दा मुसलमान त काफिर वैल दा खवारी जो तरीक़ा वह अहनाफ दे बाब के डेर क्लक दी तेज जात लग अगे वही यो सड़े योदा से खबर हो की योदा से कार हो की चिकल आगे तमुंग गुरु न पाए कि यो कम सल तावीलात दासी च पाए असड़े काफिर की खुयो तावील दासी भी चा सड़े का तावील मुंगो को न ब्या बोर तो मुसलमान वायु नोंग बकम खबर आखलू दानो नान वे वाला कदा यो वाला अहनाफी दा यो वाखलू यानी आगा मानव वाखलू पकम चदे मुंगा मुसलमान साबित हो लिशु दर काफिर गरे यो मसले शोर शेद पदे मलके बस तापेर आगस तरावर चद काफिर हुए दादागे खवारिज जो तरीका वा और दागी मुस्तदल चिकम किस्म आया तुनो या हादीसु दागे मतलब दगनो जके जन्नत ता चिकन खलक जी तो दागे मुस्तकिल मुख्तलिफ स्टेप्स थी मुख्तलिफ औकातों के मुख्तलिफ खलक वा जन्नत जी दा मुसलमानान टोल देवे मर्तबे नहीं सो खुदा श्री चागी दसरा द गुनाह ख्वाल नवर्जी लगा अंबिया अलैहिस्सलाम सोक दासरी चरागी ना गलती उशी गुनाह उशी नागी दखपले गलत है इकरार की सहाबे किराम सोक दासी हम भी नेकान बंदेगान चिरागी ना गलती उशी न दागे तावील न कही फौरन तौबा बस और जमूंगा अस्तासो बंदे गुनाहगार मुसलमानानी चागद आतल्लस नुल्लस काल नवारे तरखिर पूरे गुनाहों के बुख्त मुख्तलिफ किस्म खलक खुदा का अंबिया ने मुसलाम दी के सहाबे किराम दी का औलिया दी और जमुंग ने गुनाहगार खलक दे लावटोल जन्नत तजी उस कल बजी तो दे के वसदाई चे कल क़यामत शी न हदीस करा दी बाद खलक बा बस सिरात दास जी लकदो आसमान चमक सिरात खलक की और पुल सिरात हुई सिरात और फारस अरबे की हुई और फारसी की और पुल हुई नमुंगा पुख्ताने लगड़े जाहिलानी नमुंगा आगे सिरात सर पुलम लगो रहे पुल सिरात तो या पुल आया सिरात आया बस बोले सिरात ना है पुल पुल बोले पुल पुल नहीं हो पुल ही हो जहन्नम द सिरात दलान दे और हदीस करा दी कि सिरात अलैहा कलालीब मिन नारिन पागे बांधे द वोर कोंडी
کم چې خلک د بوج جتول لپاره ساتي ځان سره هغه قسمه کونډې دي ته کلاب وي کلالیب. نو کم سړی چې جهنمی دی هغه په خپله نشي ښکته غورځوي او په دغې صراط باندې هر سړی به تېرېږي. هغې ورځې دپاره څه شی تیارول پکار دی ځکه چې هلته انسان له نه پلار پکارېږي نه رور پکارېږي نه ښځه نه خاوند نه شاګرد نه استاد. انسان له خپله عقیده او خپل عمل پکارېږي. دا نن چې دنیا کې مونږ کومې غلطۍ کوو کوم ګناهونه کوو د چا دپاره یې کوو په دې لږ سوچ پکار دی چې زه ولې د هغه چا دپاره ګناه وکړم چې هغه نه زما قبر کې پکارېږي او نه زما آخرت کې پکارېږي. په دې صراط باندې چې کله خلک ځي نو بعضې به لږ د آسماني بجلی غوندې ځي بعضې په دمه ځي بعضې د هغې نه هم په دمه بعضې د هغې نه هم په دمه بعضې دا ځای په خړپوس روان دي خو دا ټول بختور دي ځکه دی د جهنم نه بچ شوي دي. په صراط چې روان شو پورې وځي پې نو زر کاله پس د خیر ته ورسېږي خو جنت ته ځي. بدقسمت هغه دی چې هغه جهنم ته وغورځېږي. خو دا کم چې جنت ته ور داخلي شو دي کې څو انبیا علیهم السلام دي څه صحابه کرام دي څه اولیاء دي بشمیره مجاهدین بشمیره مصدقین بشمیره مصلین بشمیره زکات ورکوونکي دا هم جنت ته لاړ شي. دیتا دخول اولی وایي یعنی دی جہنم انہیں بھی نہیں نیغ پنے کا جنت تلڑ شي. اللہ نے دعا کرے چې الله مونږ ته دغه نصیب کړي ځکه یو سړی چې جهنم چکر ولګي ډېره بده سزا ده او بیا علامات د هغې جنتیانو ته ښکاري چې دې سړي د جهنم سیل کړی دی. خو دا سیل کوونکي مسلمانان دي ګناهګار د دې د ګناه مطابق الله به دیله سزا ورکړي جهنم کې. خو بیا یې هلته پرېږدي نه بعضې بعد د رسول الله وسلم په سفارش بهر روزي بعضې به د علماء کرامو په سفارش روزي بعضې به د صالحانو په سفارش روزي څوک به د حافظانو په سفارش روزي چا دپاره ملائک سفارشونه وکړي. الله رب العزت ګڼ اسباب هلته جمع کړي دي دې دپاره چې مسلمانان په څه طریقه د جهنم نه راوباسي. و دا وروستو چې کوم خلک جنت ته ور داخلېږي دا خو دا مخکلو غوندې نه دي که نه و دا کم ځای کې چې راځي چې لا يدخل الجنة لا يدخل الجنة د هغې دا رستني تلل مراد دي. یعنې داسې نه دي چې قیامت کې دی نیغ په نیغه جنت ته لاړ شي بلکې دی به څه موده جهنم کې وخت تېروي. دا د اهل سنت والجماعت عقیده ده. زمونږ اکثر هغه خلک چې صرف اردو عربی باندې اردو باندې پښتو باندې پوهېږي دا حدیثونه هغه ووایي او بیا خلکو ته وایي چې چغلخور بچرې جنت ته نه ځي. په دې مطلب څه شو چې چرې به جنت ته نه ځي نو دی کافر شل. نو دا د خارجیانو عقیده ده. مسلمانان د ګناه کبیره په ارتکاب کافر کېږي نه او نه دی ابدي جهنمي کېدی شي. دکه هر څومره ګناه کړی دی نو حدیثو کې دا راځي چې دا ټول مخلوق سفارش وکړي نو بیا به هم داسې خلق وي چې به صرف ملائکو ته معلوم وي چې دا فلانی مسلمان دی نو ځکه ملائک سفارش وکړي بیا به ډېر شي مسلمانان جهنم نه روځي جنت ته ولاړ شي. نو بیا به ډېر داسې پاتې چې الله ته معلومه ده چې د هغې په زړه کې ایمان شته هغه چاته نه دی معلوم. د ټول نه آخر کې به دغه مؤمنان لاړ شي جنت.
दे तरीके सर दा कम तफसील चे माओ को न पदे अहादीसो के सर टसल निश्ता इख्तिलाफ निश्ता और दा मुसलमाना अकीदा पके बिल्कुल वाज़ेह हुआ कि सफारिश बहुम आखिरत की वी दा अल्लाह पे इजाजत मुसलमानान बटोल जन्नत जी हिस्यो मुसलमान द गुनाह कबीरा पवजा बांधे अबदी जहन्नम तो निशिद ले यो सड़े कातिल ले तो दागा बारे के कुरान मजीद फरमाई ली चतरा पारा हमेशा जहन्नम दे तदे बारा के अहले सुन्नत वल जमात से हुई कत्ल द इंसान द मुसलमान डेलवे गुनाह है डेलवे गुनाह है दुमर लवी गुनाह च हदीस करा दी चाची यो सड़े कत्ल करी न क़यामत पर रोज बाग खपल सर खपल तली की निवली और चाचे कत्ल करी आ गए मरे निवले और अल्लाह दरबार की पेश कही हुई रब हाजा कत्ल नहीं दस कत्ल करे अगले गुनाह है बेशक कुरान दाम फरमाई यो सड़े चाहे यो बेगुनाह मुसलमान कत्ल को मुसलमान एम नरेविली नफ्स से वेले देख खाग मुसलमान दे या काफिर मन कतल नफ्सन बेगैर नफ्सिन औ फसादिन फिल अर्द फकान्नमा कतल अन्नास जमिया गुआ के टोल खलक कत्ल नो कत्ल हो गुनाह कबीरा दे खुसवाल लाए च कुरान मजीद अगता मुखल्लद फिन्नार वेली दी और तासो आए च द मुसलमान और अकीदा दादा च ना द गुनाह कबीरा पर इर्तिकाब बांधे मुसलमान द हमेशा द पार जहन्नम तो नजी दाखबिया तारुज रा इख्तिलाफ रा तो दे इख्तिलाफ द पार यो जवाब खुदा रे कम च जमुंग मुफस्सिरीन कही कि कुरान मजीद कम दे के दा हुई कि चाहे मुसलमान कत्ल का कसदन उदागे मतलब दाई कि दा कत्ल वले द ईमान द वजीर ये मुसलमान कत्लई पदी वजह चिदे मुसलमान वले दे तो दा सड़े हमेशा जहन्नमी दे तो नाले की इस्लाम सर काफिर कार दे या दैम तावील दा गई मदारिक वगैरह यो सड़े यो मुसलमान कत्ल की और दा कत्ल तो जायज हुई बगैर द सवजे कत्ल और हलाल गणी यो सड़े अल्लाह हराम तो हलाल भी हम काफिर शिकर दा तावीलात कई पदे वजबान में कि मुसलमान दागी अकीदा दादा कि मुसलमान द गुनाह कबीरा पकवलो तो हमेशा जहन्नम तो नहीं काफिर अबदी जहन्नमी मुसलमान अबदी जहन्नमी नहीं खुदा हदीस कम चे मंगवेले दे ला यदखुलुल जन्नत कातिउन जन्नत तवा नवर दाखिली या गसोक जगा रिश्ता प्रेगई रिश्ता प्रेगउन के देव जन्नत तनवर तो मतलब है मतलब ये दाशो च देव द रिश्ते द प्रेगउलो द वजे समुदे द पारा द जहन्नम सेल गई यो सड़े कदागदा हो गई कि जो द जहन्नम सेलो कम ना रिश्ता कट गई ज़वीना दे कट की प्लाना दे कट की खदना दे कट की त्रना दे कट की तत्र ज़वीना दे कट की मामा ज़वीना दे कट की दा जमुंगा पुख्तो दा पुख्ताना टोल अजीब व गरीब खलक दे तत्र ज़वी सरा वे लेगी जी पैगंबरी सलाम में वसलम निश्ला मैं तो व्या जनती ये द गुनाह पकार वाले फखर गई खलक तमामा ज़वी सरा नाले की जाना का बोले बस न मिलेगी बस दागे दवज असर रिश्ता प्रेस रख तो द पुख्तनो दा कार दार गुनाह कार दा हदीस नकल के उनके सैयदना जुबैर बिन मुतइम रज़ी अल्लाह अन्हु जुबैर तरडीरी मुदी पोरे तो कुफर जोन तेर गया तरदी चे बदर की कम खलक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो दागीद आजादो लो पारा जुबैर बने मुतइम द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुज़ाकरा दो पारा दलो अदेवी चज़लालम नमावोरे दल सार की च रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरत तूर ली व तूर व किताब मस्तूर फी रक़्क़िन मंशूर
زمونږ خلک خو پاروی نه پوهېږي. رکاوټ مونږ ته یو دا دی بنیادي چې مونږ پاروی پوهېږو نه، نو قرآن زمونږ په زړه کې څه لار نه کوي، هغه زمونږ دماغو باندې څه اثر ونه کېږي. کوم خلک چې پوهېږي نه هغې باندې اثر کوي. زمونږ خلک خو د بل جړا ته وګوري نه په جړا شي. دا د اثر نه جړا نه ده، اثر والا جړا جدا څه دي. چې سړی پوه شي چې دا وایي نو هغه بیا خپل اثر کوي. اخو عربو چې کله قرآن ولوس والطور وکتاب مستور فی رق منشور والبیت المعمور، هغه یې زما هغه کې لاره شوه او زه د هغې وخت نه مسلمان شوم. اگر چې اظهار یې رستو کړی خو زه مسلمان شوی هغه ټایم کې هم چې کله زه رسول الله صلی الله علیه وسلم له تللی وم او ما ورته ویلي وو چې د بدر دا قیدیان را خلاص کړه. او د الله رسول څومره خیال ساتونکی او د مشرانو هغه دې رستو خبره کې معلومي. مطعم د خپلې زمانې په عربو کې مکه مکرمه کې لوی سردار و. جرګو کې روغ کې به خلکو ګرځو، خلکو به دا خبره منله. یا خو زمونږ دور دی، په دې دور کې د مشر د کشر تمیز دا ختم شوی دی. څوک پوهېږي نه په دې باندې چې یو سړی ضمانت 2 ورځې 2 کاله 10 کاله مشر دی، ما له څه کول پکار دي. سره پخواني مشران خو کشران ته باغي خول ده، لیکن اوس ماشوم چې راځي نو پلار ورته څه وایي کور کې. ما اورېدلي ډېرو خلکو نه چې که څوک درته یو کنځلي کړي ته ورته 2 وکړه، چاته سر ګورې ښکته نه کړي. لعنت دی په هغې پلار چې خپل اولاد ته دا تعلیم ورکوي. په دې به څه د مسلمانانو معاشره جوړه شي، په دې بګاړ پیدا کېږي. اخلاق او آداب ښودل. مطعم سره دی چې کافر و، خو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې که ستا پلار مطعم نن وې او ما ته سفارش کړی وې د بدر د دې قیدیانو په باره کې، نو ما به بغیر د کفارې او د فدیې دې پرېښی. رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه زموږ دپاره نمونه دی. یعنی هغه د یو کافر د عزت هم خیال ساتي. او زموږ خلک هغې د یو مسلمان سپینګیري یا د سپینروبي د هغه د ویښتو هم خیال نه ساتي. ګاډي کې ګورئ چېرته کې ناست یې تاسو څوک مشر راوښي دا کشران به ټول غورار شروع کړي پرې تړون دی تا نظر نه لګي ډک ګاډي ته راخېږي. یعنې موږ دومره اخلاقي لحاظ سره د اخلاقي ګراوټ شکار شوي یو. په ځای د دې چې یو ځوان قرباني وکړي رستو ورسي هغه ته سیټ پرېږدي الټا هغه ته ګورار به شروع کړي. دا د پلارانو د غلط تربیت نتیجه ده. پکار دا یې چې وښولي شي دا چې یو سړی ما نه مشر دی چې زه به د هغه څومره حق ادا کوم، څومره خیال به ساتم. نو حدیث دا مشکل و بېشک الفاظ خو آسانو، لیکن د معنی لحاظ سره ډېر مشکل و چې قاطع او رحم جنت ته نه داخلي. نو مطلب به صحیح اے بدخول اولین، مختصر جمله ده بس. دخول اولی سره به نه داخلېږي او ترکې مې چې الله غواړي دی به جهنم وسکي، هغې نه وروستو به الله دی جنت ته بوځي. خو الله دې مونږ په هغې خلکو کې نه راولي چې د جنت سیل وکړي. الله دې مونږ هغې خلکو کې راولي چې هغه دخول اولی سره جنت ته لاړ شي. او دې لپاره یو طریقه یاد ساتئ. که سړی خپلو ګناهونو ته وګوري نو شاید هېڅوک داسې نشته دی چې هغه د جنت مستحق شي. په داسې څیزونو کې د الله فضل ته کتل دي. د الله فضل ډېر لوی. حدیث کې راځي د الله رسول فرمایي الله فرمایلی دي چې انا عند ظن عبدي بي، زما بنده چې ما باندې کوم ګمان وکړو نو زه به هغه سره هغه شان سلوک کوم. په الله ښه ګمان کوئ. دا ګمان پې مه کوه چې ډېره ګرانه به یې مونږ ته او جهنم ته به ځو، داسې مه وایه. الله نه ښه امید ساته. که مونږ هر څومره ګناهګار یو خو الله زمونږ رب دی، هغه رحمان رحیم دی،
इंशाअल्लाह मोंग माफ़ कई दासे तरीके से खबर पकारी तो बिया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खपल फजल कई अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह लकुम।